بسم الله الرحمن الرحيم. مسألة ده حيات النبي صلى الله عليه وسلم شروع حديث پوری تاسو ته دا سنت الجماعت دعوا دا غوی دلائل په تفصیل سره ذکر شو. نن راځو په ځبریانو دلائلو اغم ګورو چې ردیو د دلائلو حیثیت څه دی، داو دلیل کی مطابقت شترے کی نشترے. اول نمبر تاسو دو خبرو ته توجہ وکئ، بیا ان شاء الله دلیل تلاړ شو. یو خبر په دې باب کې مونږ ویلو چې ردیو داوا او عقیده څه ده، هغه تاسو ته مناسب الترا وی لس عبارات د کتابونو نه مونږ پیش کړی وو، او دا غي په اخره کې مونږ خلاصه ویلو چې ردیو د عقیده خلاصه درې خبرې وي. آسان به کوم مناسب په دې طریقې سره یو عقیده په دې باب کې زمونږ او د هغوی په منځ کې متفقون علیه ده چې هغه دار نبی علیه الصلاۃ والسلام جسم مبارک په قبر مبارک کې صحیح سالم پروت دی، هغه ځمکه نشي خوړی. الان کما وزیا اول اولت چې څنګه ایښودی شوی تر ننه پورې هم هغه حالت کې دی، په هغه کې تغییر او تبدیلی نه ده راغلی. دویم نمبر، نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مدینې منورې په قبر مبارک کې چې کوم جسم اطہر موجود دی، دغه مړلې د تجوان نه دی حاصل. او دریم نمبر جز اختلافی چې روح ته الله رب العالمین جسد مثالی ورکړی دی، د دې جسم عنصرې نه غوره او بهتر جسم نعوذ باللہ ورکړی دی روح ته، چې هغې ته جسم مثالی مشکی کافوری طیوری جنتی برزخی ویلی شي. پاغی سر نبی علیہ السلام پالائی لیین کی جون دے دے کورے مولا سبیت و جو تے تدیو عقیدہ و دعو پا دے باب کی داشوا چھ نبی علیہ السلام جسم مبارک پا خپل قبر اطہر کی صحیح سالم محفوظ بوت دے، و البت بے جان دے حیات ور تن دے اسیل مر لے پا دغا قبر کی، او دغا روح مبارک تا اللہ رب العالمین یو بل جسم دے دینا بہتر و غور ورکل دے پا اغی سر نبی علیہ السلام پا علیہ اللین کی جون دے رہے تب اولی کو مناسب چی دلتی سر نامد رسر موجود ہے مخی بے مشکل نہیں اولی کئی تب پنج پریان و عقیدہ تکڑا شای مناسب جلدی وکر دی باب کی مناسب دی وعقیدہ ان پا دی الفاظ اس طرح ذکر کو عقیدی خلاصه دا شو مناسب دری جوز شو. نمبر ایک، نبی علیہ السلام جسم مبارک پا خپل قبر کے صحیح سالم پروت تے، دا عقیدی دویم جوز، دا عقیدی دویم جوز مناسب یو جوز خدا شو. نمبر دو، دغا جسم عنصری دنیای تا کم چھ پا قبر کے پروت تے، دغا جسم عنصری دنیای تا سقس محیات نرے اصل یعنی بے جانا مردہ پروت تے مر لے. نمبر تین، دغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام روح مبارک ته الله رب العالمین د دې دنیای جسم نه غوره او بهتر بل جسم ورکړی دی چې هغې ته جسم مثالی ویل کېږي، په هغې سره په برزخ کې په علیین کې ژوندی دی. او حکم د دې دا ردی منکر کافر او مشرک دی، ردی منکر کافر مشرک او بدعتی دی، څنګه چې دا هغوی اصطلاح ده مناسب، ردی منکر کافر مشرک او بدعتی دی. تعیدات لس حوالی اول کی مون پیش کردی دی مناسب دغیر پارا تازو خبال آخاز که اولیش وز بزو مناسب لدیونو با یو دلیل دیسی غوارو چی باقی را داوی دا دری جوزمو یو جوز کو اتفاقی را چلو خو جانی دو پا اجماع سر را ثابت دی، و دواج زا دا نور چی دا نبی علیہ السلام جسم مبارک پا خپل قبر کے مل لے ور تسق اسم حیات نرے اصل بے جان دے، او دی روح تا اللہ یو بل جسم دا دی دنی جسم نا غور نوزو باللہ غور جسم ورکڑ دے پاغی سر پالا اللیین برزخ کی جوندے دے. دے بورنمونگ دلیل غوالو چی دا دو اجزا پا یو دلیل صحیح نزوائیب کی وخائی بسم اللہ وکی. دو ایم خبر مناسب یو بلس ان کی کئی دوی دلائلو نمخ کی ممخ کی مویلیو بج بیان پا دے باب کی خپل دعوی وقیدہ نزکر کئی پتھے خپل دعوی دے وجہ نتچ ورسر اکینے ویر مدعی تی مدازم دالیہی اما اول خدا خبر غلط تر مناسب دیوم من وجه مدعی دی مونگ اہل سنت والجماعت علماء دیو بندم من وجه مدعی
جسد انصاری په حیات کې مونږ مدعی دیو مدعا لہی جسد مثالی په حیات کې دیو مدعی مونږ مدعا لہی نو د جسد مثالی په ثبوت باندې مناسب په دغه عقیده باندې یو ضعیف روایت هم نه لري د دې وجې نه شرمېږي خپل عقیده چې کوم د دې دا درسونه کې وای کتابونو کې لیکلي دغه بیره مناظرې میدان کې نه وای خو دې وجې نه دې د مناظرې میدان کې ډېر په مشکل سره خپل عقیده دا ولیکي هلته د مناظرې مجلس کې بالکل د دعوی ذکر مکوه خبره عقیده ته راوله تا ورته خپل عقیده ولیکل کوم چې اوله کې مونږ تفصیل سره وویل مناسب دا ودې ورکړه ورته وویل مولوي صاحب دا زمونږ عقیده ده ته مونږ ته خپله عقیده راکړه ستاسو عقیده ده دې باب کې ترتیب به دا اختیار کړي خپله عقیده به ورته ورکړي ورته به وویل مولوي صاحب دا عقیده صحیح ده که صحیح نه ده که دا صحیح دسخط ورته وکړه اختلاف ختم په دې مسله کې که دا صحیح نه وي غلط وي نو سوال دا دی صحیح او ټیک عقیده کومه یوه ده هغه ته ولیکه ما ته راکړه چې ستا عقیده ماته معلومه شي داوی جواب داوی خبرې به وروسته کوو یو که دې تا ته وایي چې یاره زه خو منکر یم شي دا عقیده دا ولیکمه نو تور نه بیا تپوس کوو ورته مولوي صاحب د تا عقیده صرف په انکار باندې ممنی ده یعنی چې زما د عقیدې نه انکار وکړي ستا عقیده خود به خود په انکار باندې ثابتېږي که ستا عقیده زما د عقیدې نه په انکار باندې ممنی یعنی زما د عقیدې نه انکار وکړه ستا عقیده خپله ثابته شوه خو ولیکل څه قسمه دلیل راسره نشته د قرآن حدیث ته خود سخته عقیده نه ما جوړه کړې ده او که څه دلیل ورباندې لرې نو سوال دقه دی چې خپله عقیده ولیکه چې مونږ په داوو دلیل کې مطابقت وګورو څه مطابقت لري او که نه دلیل د مشرق داوه د مشرق نه او دلیل د مغرب نه دلیل د ځمکې نه داوه د ځمکې نه او دلیل د اسمان نه خبره پوهېږئ یو انداز دا شو پوه شوی په دې که بیا ویما ګوره دا به خپل عقیده به ولیکي ورته دا عقیده د اهل سنت والجماعت علما یې دیوبند ورکړه ورته کومه چې اوله کې مونږ سره د حکم لیکلی وه ده ته به ورکړي ورته دا عقیده صحیح ده که غلطه ده که دا صحیح دی ته دستخط وکړه جګړه ختمه که دا غلط وي نو صحیح عقیده کومه یوه ده هغه صحیح عقیده ولیکه ما ته راکړه چې زما د پته ولګېږي صحیح عقیده کومه یوه ده کدی وای چې دا عقیده کدی تا ته وای چې یاره زه خو مدالیه یم زه چې عقیده ولیکم ورته بابا داوی خبره نه کوم دا عقیده خبره کوم کوم چې درسونه کې وای بیانونه کې وای کتابونه کې دلی کلی دا هغه عقیده ولیکم اته راکا کدی وای یاره زه خو منکر یم نو ورته وای د دې مطلب دا شو چې ستا عقیده زما د عقیدې نه په انکار باندې ممنی ده نو که ستا عقیده زما د عقیدې نه په انکار باندې ممنی وایا چې زما عقیده ستا د عقیدې نه په انکار باندې ممنی ده په خپله ثابتېږي یعنې ستا د عقیدې نه انکار وکړه په خپله زما عقیده ثابتېږي نو وایي زما سره څه قسمه دلایل نشته رے د قرآن او حدیث او د اجماع نه بلکې زما د عقیدې زما عقیده په خپله ثابتېږي ستا د عقیدې نه په انکار سره څه قسمه دلیل نه لرم ولیکه راکړه دویم نمبر مناسب یو طریقه بله به اختیارولی شي دا ورته تا ورکړه په باقی کې مولانا صاحب دی په دې چلول به ځان خلاصې چیرې تنقیحات کې او تنقیح او تنقیح نه یې مناسب اوس چې مناسب د الفاظ زوري د غیب په بنیاد باندې دی او مجلس ګډوډي دې وجه نول کې تاسو ته ما ویلا د پنځ بری سره چې کله مناظره شي په حیات النبی عذاب قبر و غیره مسایل باندې د دې سره مناسب یو مجلس کې ارسته کوي صرف دومره سره اول مجلس کې ولیکي وي موضوع به پلان کوي حیات النبی وي یا به عذاب قبر یا به ښکار وي اور سره شرایط ته کې شرایط کې اور سره ولي کې وي داوه جواب داوه تنقیحات تر سب مناظر د مناظرې په مجلس کې مناظرین دی یو بل مخامخ کوي ځکه مناسب دیو د تر وسه پوری ما د سیمه مناظره نه کتلې چې پنځبیران د تنقیحات او مجلس نه وتی هغه سوابه زمونږ یو مناظره واغې کې اور زمونږ کړه چل وکړو ما سوابه کې بیان وکړي ورته راغله یو پوجیو ساده ساده کپړو کې هغه سره هغه دوه مليان لاس نیولې راغله ته ته دې تا بیان می واورې زه په غیستر مطمئن شوم خو مان ته چې دې دې زمو پنځه کال ذهن سازی کړې دې زه غواړم چې تاسو دې کینو مخبلو کې خبره وکړي زه واورم زه په مطمئن طرف ته اطمینان ماته مله شوم ته صحیح ده دو مولیان د خزیریات شاګردان را وسته په خپل مناظر نه دی مولا سم شاګردان به سم مناظر نشي ما ورته چې مخامخ خو کاته ما ورته مولي سردار هغه پوجي تمام مرته د مولي سیمان دی وس واس کوي کنه بیا کوي باس کې کوم نظر کې کې باس کې خو په دې ځې په بسم الله کو حجره کې نه سو ډوډۍ هم خوړه
امورتي کوم مناظره کوي، د مناظرې د پاره به لیکل وکړو ان شاء الله، مجلس ورته ته کتابونه و راوړو، ځکه مناظره بغیر د کتابونو نه کیږي نه. په دې خو زیړو خبرې خوونه بس وینه، خیر لیکل به وکړو بیا په مناظره وکړو. صحیح ده، لیکل هم وکړه مناسب. زمونږ مولیان هم خپه شو، ما ته ګوره دا مولیان دي مشران به راولي، او کشران دي پیډ لیکل به راوړي. پرېږده مړه، پیډ میډم پرېږده، درس پرېږده. څوک چې مناظره کوي هغه دا کیسې نه کوي، څوک چې مناظره نه کوي دا شرطونه راغله، په پیډ لیکل راوړه، پلان کې راوله، مشر دې راوله، کشر دې راوله. زما مقصد په مناظرې سره اظهار د حق دی، زه مشر سره کوم، کشر سره کوم، زما دې کیسه کار دی. څوک چې مناظرې نه شي کولای، کله ولاړ سره پلان کې مشر په پیډ لیکل راوړه، د بروس کله یو مودودی م راوته و، ایو ملا صاحب هغه مفتی، مفتی ورته شیر امتیاز چیلنج ورکړه و، وای د یو کال نه زه چیلنج کوم د مودودی په قید موږ سره څوک تیاری کی نه، ټول کذاب دروغجن دي دا خلک. ما چې څنګه وکړو، ما وې دا بغیرت خوشبګ وو کال نه، بس موږ لګیو څوک بګشتره نه زموږ سره خبره وکي. ما ډارک د خپل پیج نه انلاین ویډیو بس یو درې سلور منټه وکړه. نمای مفتی امتیاز صاحب ستا ډیره شکریہ چې تاسو زموږ زمي کې لاسوک پیدا شو موږ سره خبر وو کړم دې پاکه ایدو نمور تیزری خدای نه پاسمان غو غاړه مو خدای دې نه ته بس مکر کې خدای را خبر ازا نمور تل ټایم هم ستاره خو کې زین ستاره خو کې کوي خپل کور ته در غاړې در زم کې پشاور تر ازي خپل غاړې در لګم انا جان ټیکټ غاړي تنظیم په ما باندې ته مور سې دې ته مناظره کې سر کې ورته دوه ورځې تیارې کې لري ورته زر زر روپۍ ورزم درکم رضا دلته چې هغه دغه ور ورسېدو در هغه طرف مې پوس چاهي کو زما جواب کې اپوس دا وویل مفتي صاحب دي د جمعیت علما اسلام په پیډ باندې ول لیکل راواخلي چې زه دا غوی دا زمونږ نماینده دی د ختم نبوت والا د سپاهي صاحب والا د ټول تنظیمونه په شمار کړي چې د دې ټولو نه په دس پیډ په پاڼه لیکل راواله چې هغوی دا زمونږ نماینده دی کله چې تاسو سره داسې مناظره نه کوم ځکه تاسو پیژنئ نه اوس دا دنیا و چې دنیا ما پیژني هغه نه پیژني خو بس دې دنیا کې خبرې الټه چلیږي بیا نو ما ورته بیا ځواب ورکړو ما ورته کله اول نمبر خدا چې کله تا کې شرط لګتا چې کله چیلنج ورکو تا دا خبرې نه وکړې او چې زر ته مناظرې ته راووتم اوس دا شرطونه ولې لګې دویم نمبر دار چې تا سره د جماعت اسلامي کم پیډ در سره دی تا ته د نمائندګۍ په پیډ لیکل در کړی دی جماعت اسلامي جماعت اسلامي والا خو د مناظرونه دومره یریږي څنګه چې شیطان د الله اکبر د آواز نه یریږي شیطان چې بو داود شریف کې حدیث موجود دی مناسب شیطان چې الله اکبر آواز واوري نیټیزونه چې تختی مناسب د غزینه دغه مثال د جماعت اسلامي والا موجودیانو د مناظرې نوم واوري بس به شاته پته نه لګي منډه وي اما ته دریم نمبر خبره دا ده دیوبندی جماعتونه الحمدلله په هر شعبه کې تشکیل کړی دی مناظرو په لاین کې زموږ تشکیل کړی دی زر جمع العلماء ول نه دسخط نه راړم جمع العلماء ول کوم نظر کې مان به تاسو کې زده وینه نه کوم تاسو ځکه دغه جماعت لاین دی که زه سیاسي میدان تر اوسم بیا برغه وینه تاسو کوم بیا تر هغه په پیډ لیکل راغله او مناظرو میدان ته کې جمع العلماء راځي کې ختم نبوت ولا راځي دا نور راځي زما په لاین کې مان به تاسو کې زما نه به دسخط تلی ما تر دسخط کوم ضرورت دا غوتر نه کول د پاره زربانی کړه بس دا غین هغه جواب چې مور کوړ تلین بس بیا وس خاموش شوی دی بس بیا په زیبه دا څوک چې نشي کولای یا نه کوي مناسب هغه او لو ورس پلان کې نه په پیډ لیکل راوړو دا وکړو دا وکړو دا قسمه کیسه شروع کی مناسب نو موږ دا قسمه کیسې نه کو نو بهر مقصد می دا چې پنځبیرانو تر اوسه دغه یو مناظره وا ما ور سره لیکل وکړ یو شرط کې دا و جواب دا ترقیات به یو مجلس کې نمبر 2 څوک هم چې کینی مناظرې ته زمونږ به اعتراض کې طالب کې نه کې چنه کې نه کې ملا کې نه خو شرط بدایي چې هغه بر خپل جماعت نه د نماینده په حیثیت سره وي بس په دغه شرط هم غل کړی چې موږ هم خې نه ستنه بس به ټول دنیا انجام وکړو نو پنځبیره دا کتور ته داوه ورکی مناسب بس زما تنقید او تن او تنقیحات نه مناسب صرف گپ لګیا غا صرف گپ یلا تنقیحات نه مناسب ځکه تنقیحات د زرستا تعلق شته ما ته مناظره کې ویل او تاسو تر اوسه پورې تنقیحات جوابات لري کنه نو ورته دوه تنقیحات دی وګړه جواب مې درکو که تنقیح کنه نو ما خپل دلایل هم ویل لګیا وم ور تنقیح جواب تنقیحات په ټوله مناظره کې دوه تنقیحات کړي یو دا چې ته حیات النبی منی که حیات الانبیاء منی او دې مې یو بل تنقیح کړه ورس بیخي د ماشومانو ما خپل خلکو په ځګندل چې دې سګې وړي بیا خبره ډیره مشهور شو چې د جلسې تلاړو هغه ټول خلکو مناظره کتلې و
عوام به ما ته ویل وای دا داود منقه ده ده دا داود منقه ده ده مسر څه یاد کړی دی یو ګپې ګرځول نو ښه ذلیله شو هغې سره. نو ملا صاحب مقصد مې دا یو طریقه کار خو دغه دی کوم چې ما وخورو دغه بهتر طریقه کار دی ټولو کې اها ضروري اسانه طریقه ده. دویمه طریقه ملا صاحب که ته بله اختیارې ده ته خپله دعوه ورکه پاسه پی داو ولی کا کم الفاظو کی در تمالی کلو چه نبی علیہ السلام پا عالم برزخ کی و جسد انصاری سرا حیات تے ٹھیک شو نبی علیہ السلام پا عالم برزخ کی و جسد انصاری سرا حیات تے وز بگورا مناسبو دے جواب داو لی کی جواب داو را داوی جواب ورتے ملی سب زمان را داوی جواب راکا مالی کری نبی علیہ السلام پا عالم برزخ کی و جسد انصاری سرا حیات تے تو لکا چھے نبی علیہ السلام پا جسد انصاری سرا حیات نہ دے قصہ سرا حیات تے راگی تفصیلوں کو بجسد مثالی سرا متبادلے و لکا جواب دعوت دار دعوی جواب انو بل طریقہ آگے کمتا سورا گیر رہا لیشے ٹھیک دا دا دو خبری اہم ہوئے رازی مناسب دلائل تو اس بگور دعو دلیل کی مطابقت شترے کے نشترے چکے کوئی وحلے قرآن روڑے قرآن او حدیث قرآن او حدیث او چگی و حلی مناظر مجھے کنا مناظروں میدان ترالا خز زلیل شو بلد دو را زلیل شو دی مناظروں میدان کی سکن خدا سو وقت تکنی صبحی امیر اعلان نو کو پیدا زر مرکزی امیر پا حکم اجازت سرکو مجھے زمان جماعت در طرف بلکل لمناظر اجازت چاہتا نشترے کسو کیا کئی دا براغ ذاتی پیلی دی جماعت سر بس تعلق نہیں نو دوم را پا جماعتی ستا بیزیتی پورا ہوا کنا مناظر کنا ہوا پورا کم زیتا جلاوڑ شو مناظر خلق کو اپنے اس کے اپنے سے کتلے دے میں تو یہ بس یہ سڑوں کو توبہ ہو بیستا ہمارا تین سال اللہ کے مدر نور کار کرو دیکھ پلی غلطی اقیدی رب توبہ ہو باسی انشاءاللہ ہمارا ضرورا خوبی بیستا ہمارا سب رضی دلائلتا بسم اللہ الرحمن الرحیم یو دلیل مماتی حضرات پیش کے خود بھائی صدیق اکبر رضو شباقی کی تفصیل تیر شوے دے مولا سب اگر کی تفصیل تیر شوے دے کنا جوابات ذکر شوے دے اگر زمونگ دلیل دے راغوی نہ دے یو جز دا غیر ذکر کئی بل جز این ذکر کئی دویم دلیل عزو باللہ من الشیطان الرجیم انکا میتو و انہم میتون مماتیان وی انکا میتون بیشکت مڑی و انہم میتون و بیشکت دیو مڑی پس بریان وی دا جملے اسمی دا جملے اسمی پا دوام و مستدرار بان دلالت کے یعنی دا ماری ہمیشہ دے انکا میتو و انہم میتون دا جملے اسمی دا او جملے اسمی پا دوام و معذبت بان دلالت کے یعنی بیر صلی اللہ علیہ وسلم بان مر راغل دے ہمیشہ مر لے جواب پا دی ایت کی نماتیانو دعو بھی پارا دلیل بالکل نشتر ہے ذکر دعوت آلہ چھے نبی علیہ السلام پا عالم برزخ کی پا جیسے دی مثالی سر جوندے دے او پا قبر کے مر لے جوندے نہ دے تو پا یاد کردے خبر اشارہ شترے مناسب اشارم پا کی نشترے دے سر دا دعوی دا دعا اجزا چھے قبر کی جیسے دی انسوری سر مر لے او پا عالی لین کی پا جیسے دی مثالی سر جوندے رشترے پا کی رشترے پا کی انکا میتن دا دنیا کی رہے کی قبر کی رہے کی آخرت کی رہے کم سکرے پتہ نشتر نمبر دو کہ دا آیات دا حیات النبی دا آیات دا حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم خلافی اے دا حیات النبی تردید پا کی نو بیا بتا سوئے مماتیان دا جسد مثالی حیات دا دین سنگ مسنسنا کوئی پا دیکھ خو بیا دا غیم تردید لازمی ہے نو گویا تا سو دا خپلی عقیدی ابتال کوئی گورا مناسب دوی انکا میتو و انہم میتون نو یو قسم حیات خو دمو منو دا جسد مثالی دا روح دا پارا نو انکا میتون پیغمبر تا مرلی ہے چکم را جملہ اسمی والا ترجمہ ہوا نو بیاد دا جسد مثالی والا حیات تاسو پا کم قانون مستثنا کوئی لگا قانون منترا وخائی تو یہ گئی نمبر تین مونگ دا مرگ نا پا دی آیات کی وعدہ دا مرگ دا مونگ دا مرگ نا انکار نکو پا دی کی دا مرگ وعدہ دا او دا غی مونگ مقائلو چھ نبی علیہ السلام باندی دنیا کی مر راغل ہے دے او دا دی منکر تا کافر وائیو خو ہا دا حیات بعد اللہ فاتل گورا ملاسے مونگ مخ کی ویلو مونگ ویلو پا حیات برزخی سر جوندے دے نو برزخ تا انسان اللہ زی چھ دنیا کی اربان دے مر راشی بلکی دا مرگ منکر تا مونگ کافر وائیو بیخی ملاسے دو زلیوے نو اڑے اسو درہم زلدہ اسار نرس ترازی ملاسے بو زمون سمر کتابون جراغ لے اغلے اولے دا وفات النبی باب لگا ولے دے چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم منگ دنیا کے مر راغلے دے منکرے کافر دے
امون لاول واضح کړ دي چې عمر کې خبره نشته رې بولا سم لہذا دلیل په عمر باندې پېښ کول چې معنی دار دی په دې آیات کې زیات نه زیات وعده د مرګ ده په دې کې اختلاف نشته رې منکر ته کافر وایو لہذا دغه دلیل پېښ کول د بی زید دی سلورم جواب توجه وکړئ ماته ول دیو اعتراض کړ د دیو استدلال په دې طریقې سره ماته توجه وکړئ مناسب ماته توجه وکړئ وی دا جمله اسمیه ده او جمله اسمیت په دوام او استمرار باندې دلالت کوي یعنی نبی اسلام باندې مر راغی همیشه بی توجه وکړئ موږ وایو که جمله اسمیه والا ترجمه وکړي نو بیا در قرآن مجید آیات نه صحیح کیږي چرسدی مولا ما ته وګوره لیکل شوی دی لاندې که جمله اسمیه والا ترجمه وکړي دی معنی واخلي بیا در قرآن مجید آیات نه صحیح کیږي ځکه جمله اسمیه انک میتون پیغمبر ته مړی او دیو مړ دی نو چې پیغمبر ته مړ دی په قبر کې وبې دا آیت پچا نازل شو په دشترې مولا پچا په دیو په توایر شې سم نازل شو رګه څنګه نبی صلی الله علیه وسلم چې مړ وو پیغمبر ته مړ دی په قبر کې دا آیت پچا نازل شو الله مړک خالد محمود صاحب دا باندې برکاو تم له ډیر لوی سره دی زمانی مولا صاحب تر شیخ سرباز خان صدر صاحب رحم الله هم اثر دی او مناسب په دې موضوع باندې مقام حیات لیکل بهترین کتاب اولنې په دې موضوع د کتاب راغلی دی تر اوسه پورې چا جواب نه دی کړی دغه کتاب مناسب دی به لندن نه پی ایچ ڈی ایم کړی د ختم نبوت د محاذ ډیر عظیم مناظر دی دی مناسب برطانیه کې چې کله مناظره وه نو دی د عالم اسلام د طرف نه په حیثیت د مناظر او د نماینده تللی وو بهر ملکونو ته انګلینډ کې بلکې په تقابل ادیان چې د کومه مطالعه د مناسب ذاکر نایک د نوسیم نه لګي خو ذاکر نایک ست میډیا د ته میډیا توجه نه ورکیږي د مناسب مخ کی کاله په امریکای په یو جزیره کې د اندوانو سره په مړي خخولو باندې سلور غنټي اقلیاتو باندې مناظره شوې د مناسب هغه ته شکست ورکړل مخ کی کاله د عیسایانو سره دغه ته مناظرین ناسو په یو بنج باندې په دې موضوع چې بایبل کې تحریف شوې ده په دې موضوع د غوي سره 8 غنټې مناظره کړې ده مناسب 8 غنټې ډیر ورځې قاضیانو سره مناظره ډیر مشهورې ده پر دنیا ته پیسې ته سو ډیر ځای په دې مناظره په دې د کیو سی کی اشرفي کې ده اوس مخکې لندن کې وو هله بار دنیا باندې ګرځېدو ډیر عظیم قلمه ده مناسب مطالبه لري ته توجل کړه د ملاوي کې لا جواب مطالعه قاضیانیه ته ملاوي کې کتابونه ډیر زیات مفید دي مناسب دومره قیمتي نقطې پکې دي د کتابونو کې چې بل ځای ورته غو نقطې ملاول شي ما په د طالبې وخت کې د ایخ شبرا سپته ولې دې پاسېګه اوسو بزر دې وخت باندې خوب راشي خپل ودرېګه به پاسېګه نه وو تک به پویږه هم ځکنه جو مکتبه تور لم مکتب سید احمد شهید ته ما ورته د علامه ډاکټر خلیل محمود صاحب کتابونه وکړ دي ډاکټر شیخ علی شاه صاحب رحمه الله ژوندې وغه وخت کې ما ته مکتبه والا ویل ویل ډاکټر صاحب را ته ویل چې دا پوره سیټ ما ته پیدا کا بل نه ملاوي نو د کتابونو اهمیت تر دین اندازه ولګو چې ډاکټر شیخ علی شاه صاحب د کتابونو ګوري او مطالعه کوي هغه غواړي ولاس وس تقریبا چې سه شرفي والا چاپ کړه سره یو بل ځین چاپ کیږي لاهور مکتب عمرو بن العاص رضی الله تعالی تقریبا چې راغی نو کتابونه شایو شو او کتابونه ډیر قیمتي کتابونه دي د مناسب د قدینه غیر مقلد او قدینه چې ورزره مناسب د لاهور کې د ورزو کې قدینه نو غیر مقلد سره لیکل کړي بل د قران حدیث نه علاوه بل څه نشي پېښ کړي غیر مقلد چې اولنین شیز د مناظره کې کیناستر دیو عبد الله بهاولپوری چې دی ورته مجتهد مطلق وایي هغه مناظرو د جبر قدینی کتاب راغستو او به ورنغستو واپس پر شرایط پړي صرف قران حدیث د قدینی کتابونه راخلی تا شرایط کې لیکل غیر مقلد صح خراب کړی هغه ولنس به دیو علامه ډاکټر خالد محمود سپسې کسور لګل دا چې راغله دا ورته لږه بیت مسله اهم ده او شریک یې او ترغله ده او به ډاکټر سپې جاندو علامه ډاکټر خالد محمود سپې ته شکایت لیدي ډاکټر سپ قران دا سره ودی پنځ نه شواله مناسب ار دې میدان ډیر عظیم مناظر دي ډاکټر صاحب خپل قسم کړل مناظره شتره مناسب ډاکټر صاحب څنګه مناظره ترغله دي قدینی کتاب حواله ورکړي نو دی ورته او مناظره مناسب د بریلیانو په مسجد کې و ولا غیر مقلد د غرض ورته مسجد هغه کې و
نو دا بریلیان هم به غیرت دی مناسب دیو په دې نه چې ختم نبوت مسلې دفاع وکي دا وکي دیو په دې کې چې خپل مقابل خراب کی بس نو دیو د غیر مقلد د شرمولو لپاره دا قصه کړې و. علامه تخلیون سچ کتاب روز قدیمی اگر ته مولانا خپل شرایط نه پړي یو ته سناو کې دې ورته له قران حدیث نه لوبل سره راخلي د بیا قدیری کتاب راسته اگر ته به مولانا خپل نه سنی ورته پیر سناو پی قدیری کتاب اگر ته مولانا نه سنی پیر سناو درې پیر چرته دې ورته کم بخت قادیانی کو نبی بھی مانتے اور اس کی کتاب اور باتوں کو حدیث کا درجہ نہیں دیتے شرم نہیں آتی تجھے اگوی دا آگا ترانا ولی سب دیمو دیر را سر جواب دے دا دا ابقات ملاوی کی مناسب دو جلو کی بلکی دقا سی صرف ٹک ٹک اعتراض جواب اعتراض جواب دو جلو کی مناسب دیر قیمتی خبری باقی کی دا ابقاتو کی منگ سر او ام غچا وڑی دی مناسب اس چاپ شوی دی لاہور نا مارا غختی مناسب دلتی او چا سر پاتی شوی دی لاڑا اوڑا کیکلا مناسبو بیا بیا په سوال شوی دا داس ځکه دی نه خارامیان وغوی تم پته وځي سره مناظره نه کی ال تبذل مول نه یی کی علی کو یا رسول الله و یی تو شرک نو زدا کی جایز جایز تعویل هم سره مولا سره خبر یم خو به دا نه نه وای خو حاضر ناظر پر دې باندې وای یا غیبانه واز اوریدو په نتو چې شرک دی نو ورته وای وای مولانا اسکه اخو لیکل یا الله دی خو لیکل یا رسول الله وای مولانا اسکه مطلب یا الله کی مانو یا رسول الله کی مانو تم اللہ کی بھی نہیں مانتے رسول اللہ کی بھی نہیں مانتے دونوں فرماتے ہیں کہ حضور آخر نبی اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا نیا نبی نہیں آئے گا ناگا ہوتے ہیں مولانا یہ اردو نہیں ہے یہ عربی ہے یا حرف ندا ہے ناگا خلق نہ تبوس کے عورتیں بھائی یہ ہم لاہور میں ہے یہ پنجاب میں ہے یہ کوئی عربی نہیں رہتا جب ہم مدینہ منورہ جائیں گے وہاں یہ دیکھیں گے تو ہم سمجھیں گے یا حرف ندا ہے لیکن جب لاہور میں دیکھیں گے تو یا حرف ندا والی بات نہیں چلے گی یا اردو والے یا رسول یا اللہ کو مانو یا رسول اللہ کو کسی بھی حقیقت پکڑے تو بس بیا اب قدیر تخت دل دی دغه لسیس کی بیا د بس بغین مونږ عبد الله بول پوری مخی کی قد علم خرمس به رسته کړه د رسته شه د کوئی ما پس استاو سمونس کی گیتا سو بس زمون مز نکی گیر اکشن سے ورتا ہے باقی بس او منا سب دیرو لیو دنیا رز دلائلو دے ہر کتاب دیر قیمتی او دیر بہترین قلم ہے دے دل چالا یو بیان کی تپوس شکو منا سب ہم دے ویل انکا میتو و انہو میتون ویدا خو جملے اس میرے و جملے اس میرے پا دوام و معذبت دلالت کی معلومی کی نبی رسول اللہ سب مر لے حیات ورتا نہ دے سل علامہ خیر محمد سے ورتل ول سو کے سو رج مخ کے لاہور پر انگلینڈ کی بھی اتہ گھنٹے مناظرہ دے سینو سر شوی دے پدی موضوع باندے چ بائبل کی تحریف شوی دے نا بیان کہ وے چ منن تا سترگی کر گزاری اور ول غلطی موضوع رت بدل دے دی وجن پات شو و یہی اعتراض انہوں نے بھی کیا تھا کہ میں نے وہ بھی جواب دیا تھا وے التزام موضوع چ بائبل کی تحریف شوی دے ستا سره هغه بایبل نشته کوم چې په عیسی علیه السلام هغه انجیل نشته چې کوم په عیسی علیه السلام نازلو وي چار نسخې انہوں میرے سامنے رکھ دی سلور نسخې مخې ته کیښودې دا نه دي ما ورته چې دا هغه نه دي ویل چې ولې هغه نه دي وایي ما ورته د بایبل هر یوه نسخه کولاو کړه ته وګوره په دې نسخه کې د عیسی علیه السلام د مرګ خبر دی نو معلومیږي دا چې دا د عیسی علیه السلام نه وروسته بل چا جوړ کړی دي کنه عیسی علیه السلام خدا نه شو ویلی چې مړ شوم خبر نو جواب نه درا لګل په قول استاسو هغه مړ لې سلزا کې دي مطابق مدمر نروس تا چې عیسی علیه السلام پنځ شوه د پزل جوړ د خبر چا در کړل تاسو دا دلیل د خبرې د تاسو ځان نه جوړ کړل د الله کتاب نه نو یې جواب مې ماتیو کو به دوا هغه جواب به ماتیا نو تم زنه نور کومه چې کړه دې مانو جمله اسمیه ولا چې نبی صلی الله علیه وسلم ان کمیتون پیغمبر ته مړلې درې قران کې ایت نه رہےګا ان کم پیغمبر تمن اندر قرآن مجید آیات شو شو مناسب چا نازل شو زم مناسب بیو گوری اخو می قصه وکلا از خبری تبیا راشی ات سوال دغوی استلال داو ان کم یتون جمله اسمیه دا او جمله اسمیه په دوام او مواظبت باندې دلالت کوي ان نبی صلی الله علیه وسلم باندې مر راغله د وسمړله توجه کوي ما ته جواب در مو کی جمله اسمیه والا مانو کی پیغمبر تمړی دا خور وقتین خلاف دو بدایت قرآن مجید نہ پاتی کی اختیار خبر دے ان کمیتن ترجمہ پیغمبر دنیا کی جوندے دا آیات نازل شوے مطلب دا ان کمیتن جلالین پوری ٹول مفسرین نے کلی پیغمبر تب امرے و انہم میتن او دیو بمری بدغ صورت کی مناسب جملہ پھیلیہ شوا سشوا او جملہ پھیلیہ دوام باندې دلالت نہ کی بلکہ باقی صرف دو حدوث مانائی
جا ازیدون زید راغل او قام ازیدون زید ولاړو څه مطلب همیشه به ولاړی دغه سه مناسب مرګ راغله دی دغه نروست به برزخ کی حیات ورته می سم ملاو دی وګوره مناسب جواب نمبر 4 کده جمله اسمیه شی معنا نو مونږ د جمله اسمیه والا که معنا مونږ د جمله اسمیه والا واخلو بیا در قران آیات نه پاتې کیږي د جمله اسمیه په سورل کې معنا دا چې پیغمبر تم مړ یو دی او مړ دی نو سوال دار چې پیغمبر مړونو د آیات په چا نازل شوه دی وها که په اتباع وها د په اتباع د مبصرینو سره معنا دې جمله فعلیه وال دین انک ستموتو پیغمبر زرد چې تبمری و انهم سیموتون او دیو بمری جلالین سب 387 تفسیر ابن عباس سب 479 تفسیر قرطبی جلد 18 سب 275 مدارک جلد 4 سب 563 ټول لیکل دي چې ردی ترجمه جمله فعلیه او پیغمبر تبمری دیو بمری او جمله فعلیه پدی کې ماده د حدوث یعنی دوام باندې دلالت نه کوي یعنی فعل دمر راغله د خراتل پدی دلالت نه کوي چې دا به سمیشي لکه قام زیدون زدا پدی دلالت نه کوي چې زید به همیشه ولاړی دغه شانت فعل دمر دنیا کې راغله خو دین روس تب قبر کې حیات حاصل له راتل دمر په بلایت کې الله بیانې کل نفس ذائقۃ الموت هر یو نفس سکون کړي ذائقې دمر یعنی دمر ذائقه هر سواله به سکی ذائقه هغه وخت پوری به لږ وخت پوری به ختم شي دغه شان فعل د مرګ څه وخت پوري بې حیات راشي دلیل نمبر 3 کل نفس ذائقۃ الموت هر یو نفس سکون کړي ذائقې د مرګ لره دی یاد کې استدلال په دی یاد کې د هر زیرو سره د مرګ وعده ښکاره خبر د مرګ وعده شوې ده او ښکاره خبر دی کې نبی صلی الله علیه وسلم او ټول انبیا هم داخلي جواب نمبر 1 د ګرماتیانو داوی اس باد نشته او زموږ داوی تردید نشته وم ویل مخ کی کنه کما امر ته تفصیلا جواب نمبر 2 مونږ د من قائل یو دي منکر ته کافر وایو لیاز لري دي پیش کول ضرورت نشته نمبر 3 دایت خو زمون دلیل زکه چې زایقه همیشه لپاره په خوله کې نه بلکې سو وخت پس ختم شي لکه یو انسان چې وسکینو هغه زایقه وسه کې خو همیشه لپاره هغه زایقه نه تاسو سر چې اس کله دي خوله کې زایقه شته اوس مناسب ختم شوی ده نور جوابات مناسب تاسو خپل کولای شي دا غو نصوصونو خلاف د کوم چې مونږ پېښل په دې باب کې دلیل نمبر 4 اموات غیر واه اموات مړ دي غیر واه یا ندی ژوند دي و مې شرون ایان بس نو د پته نشته چې کله برا پورته کولای شي ماتیانو د آیات عام دي دا شامل دي ټول تنبیام په کې داخلي اولیا په کې داخلي او دا غو اصول فقه مشهور قاعده را چې دا عام د کتاب الله تخصیص په خبري واحد سره ناجایز دي نو که حدیث الانبیاء او احیان په قبور مسلون دا صحیح هم شي نو پدې سره دې عام تخصیص ناجایز دی جواب نمبر 1 پدې خبر پوه شوئ جواب نمبر 1 دا آیات د انبیاءو په باره کې اول نمبر د غیر مقلد پسپیرانو داوا نشته رب کې نمبر 2 دا آیات د انبیاءو په باره کې نه دی بلکې د بوتانو باره کې دی لکه علامه جلالین فرمای اموات غیر واه یوم یشرون اے الاسنام اموات اے الاسنام بوتان مراد دی جلالین سب 217 تفسیر ابن عباس سب 284 تفسیر قرطبی جلد 12 سب 309 مدارک جلد 3 سب 139 ټول تفسیرونه لیکلي عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما فرمایي د الله په بندګانو کې بدترین خلق هغه دي چې د مشرکین آیاتونه په مؤمنانو باندې پټ کوي آیات وارده په حق المشرکین پټ کوي په مؤمنانو باندې اته پته نه چې وبل ډله پس بریان امراتون کې مناس چې غبر بوتانو ولایتونه په انبیو پټ کوي نعوذ بالله نمبر 3 ادین زمون داوی نمبر 2 ادین زمون نه داوی تردید نه ثابت کی روماتیانو داوت نه ثابت کی اموات دی وې مړ دی نو تا چې په جز دي مثال سره حیات منل دی اوس په تا په کم پوری ثابت دی مستثنا کې نو نمبر 3 په دې کې غره قبر هیڅ سباس نشته بلکې ردی خبري اشاره هم پکې نشته چې دا دنیا سره تعلق ساتي او د برزخ سره او داوت چې په قبر کې حیات ته په قبر کې حیات نه لري مناسب ګور دیو مت عقیده دار نبی سم په خپل قبر مبارک کې مړ لري او په جسدی مثال سره په لومړي برزخ کې ژوند دی او دلته اموات غیر احیا مړه دي ژوند نه دي کم ځي کې مناسب پته نشته کم ځي کې پته نشته مناسب په قبر باندې غوته دا په زور سینې زوري کې پاګي باندې ور پټ کې مناسب کته بیا وې یعنی سمره زه چې مخ کې تفصیل کوم جواب نمبر 4 د جسدی مثال او د برزخي او مشکی کابوري حیات سنابت څنګه کې نمبر 5 باقی پاتې شو دا خبره توجه وکړئ ماته مناسب ادینه مخ کې آیات وایي مناسب اموات غیر احیا و ما شلون ایان یو بس مخ کې آیات وایي وزور وی ولذینا لا یدعون
له قران مجید را واخله مناسب ما ته میاد دي زم حافظ جم الحمدلله اوس قران مجید را واله ته مکو جلدی وکه مناسب شابه دا مناسبو د سورۃ النحل پارا نمبر 14 آیات نمبر 21 ته مناسب د دین مخ کی آیات چې وګورئ تاسو مخ کی ته نه والذین کسان یدعون من دون الله شراب لدیو سوا د الله نه لا یخلقون شین حس زوی نه پیدا کړو هم یخلقون او دی په خپل پیدا کړل شوی اموات مړه دی غیر واحیا ژوند دین دی و ما شرونه یا نه یو باسل یو دی کی وګورئ دی آیاتونو کی دا هغه چا تذکرہ دا چاوی دا اللہ نا علاوہ دا اغوی معبودان جوڑلے شوی یعنی دا باطل معبودانو تذکرہ کی چا خلق دا اغوی عبادت کئی یا کڑے دے مخ کی چا اغوی عبادت مخ کی کڑے شوی دے یا وسے کی گی دا اغا معبودانو تذکرہ دے آیاتونو کی تا اغا معبودان کر بوتانو پا صورت کی اکر انسانانو پا صورت کی او اغا کر پرشتو دا جناتو پا صورت کی دی داغوی په باره کې الله رب العالمین دلته فرمایي چې دیو هیڅ سیز پیدا کړی نه دی نه پیدا کولی شي الان کې دیو په خپل د الله مخلوق دی الله دیو پیدا کړی دی دیو سیز نشي پیدا کولی نه پیدا کړی دی دیو په خپل پیدا کړی شوی دی وګوره مناسب د دیو استدلال دا و د پنج بریانو ویل دا آیت عام دی ټولو معبودانو ته شامل دی حالانکہ دا انبیاء ہم خلق کو عبارت کرنے دے دا اگر انبیاء پا بارک اللہ رب العالمین فرمائی اموات مردی ٹھیک شو مناسب او قائدے بیدا بیان کلا ویل دا آیت عام دے اموات غیر واحیہ دا عام دے یعنی طول معبودان تو شامل لے چا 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 عبادت کلا شوئے دے نو وہ سوال دا دے چی تاسو کم حدیث پیش کوئی احادیث دا حیات الانبیاء پا باب کدا خو اخباری وحاد دی او په خبري واحد سره د عام د کتاب الله تخصیص جایز نه تاسو نور الانوار اصول شاشه کې ویلي په هیګي مونږ اول نمبر جواب درې توجه وکي ماته کدا آیات عام شي اموات غیر احیا اول نمبر آیات شو عام په مناسب د چاچا عبادت کله شوه ته غټول مړ دي سوال در د عیسی علیه السلام عبادت کله شوه ده کنه ده عمل لے ولگا فتو مناسب چلی ایمان پتہ دے ولگی پرشتو عبادت چھوئے پرشتی مڑی دی ملائک مڑی دی خر جناتو عبادت چھوئے رمسا مڑی دی نن سوا پنجاب کی جوندی پیران دی رو عبادت کی مڑی دی کہ جوندی دی مناسب مطبع دی سر سکے انگوی جواب دا غیر آدے چھ عام دا کتاب اللہ قائد ذکر کری دی کتاب اصولو عام دا کتاب اللہ پر دو قسم رہے یو عام خوص عنہ الباز اگا عام چھ بازی افراد دا غیر خاص کلے شوی دویم اغا عام چراغین بعضی افراد نئی خاص کلی شوی سوچا عامی ملاسد سو قسم شو ہر چی عام دے چراغین بعضی افراد تخصیص نئی شوی دا غیر تخصیص پا خبری وید سر جائز نرے خو اغا عام چی بعضی افراد دو نخاص کلی شوی دا غیر تخصیص پا خبری وید سرم جائز دے او دا آیات دا اغا عام دے چراغین بعضی افراد خاص کلی شوی یعنی عام خود سان حل باز گگولا اچھا چاہ جائے بچے عبادت کلا شوئی باقی عیسیٰ علیہ السلام دے کنا دے یو فردی تخاص کو پرشتی ملائک دا جوندی ری کنا دی بل فردی تخاص کو پنجاب کی جوندی پیران دے مناسب دا وہی عبادت کی درے پردی تخاص کو دا ہم پاتے شو ہم خوشتان اللہ باز شو نو کہ زمان احادیث چی کم ما پیش کرلی پا دے باب کی اغتا اخباری وہا دا موگا زول پاگی سرطی دا نور و انبیاء استثنام جائز دا مناسب پاگی سرطی تخصیص کی اعتراض خبر ہے او دویم نمبر دا اعتراض دیم غلط تے احادیث دا آیات الانبیاء حد دا تواتر ترسید ری دیم مخی ویلا تلقیب امت بالقبول شرف ور تحصیل لے اجماع الامت تائید ور تحصیل لے مناسب مخی مانگا ویلا تا نہیر شو پوش شوی بخبر ہے کہ نہیں پوش شوی اور شوی کہ نہیں پوش شوی مناسب نبستاس کو خدا جواب نمبر پانچ کی نمولا سبو باقی بعدی شودہ خبر ہے چھ حدیث الانبیاء خبر واحد دے و خبر واحد سر دام دے کتاب اللہ تخصیص ناجائز دے ناول خبر خدا غلط ترہ چھے دا حدیث خبر واحد دے مونگا والے پیشکلے چھے حدیث دا آیت الانبیاء دے تواتر تر سیدے لی او دی حدیث تر تلقی امت بالقبول شرف حاصل لے اجماع والامت تائید ورتا حاصل لے دویم دا دعویٰ چھے دا آیت عام دے دام غلط رزک چھے مونگا والا جات پیش لے دے مفسرینو چھے دینا مراد بوتان دی انسانان ندی او کہ انسانان ورن مراد چھے نو حدیث خبر واحد چھے نو بیا بالپرز
په صورت دا تسلیم کی. او به جواب دار چې دایات عام خوستان الباز دی ځکه چې عیسی علیه السلام استثناء ثابت را چې کله دم عبارت شوی دی د پرشتو استثناء ثابت را هغوی هم عبارت شوی دی. پنجاب کې به چې ژوندو پیرانو ته خلک سجدې لګوي عبادت یې کوي د هغوی استثناء ثابت را. نو قاعده ده چې عام خوستان الباز تخصیص په خبر روایت سره جایز دی. لہذا په دغه احادیث سره چې موږ د نورو انبیاو استثناء وکړه چې هغوی برزخ کې ژوندي دي. شپږم یو بل جواب به هم درته ویم مناسب که بالفرض په صورت د بالفرض والمحال کې یا په صورت د تسلیم کې ټیک ده مناسب که اموات شي مناسب په اعتبار د دنیا سره هغوی ته میت ویل بالکل جایز دي. په اعتبار د دنیا سره نبی علیه السلام ته میت ویل بالکل جایز دي. زموږ عقیده ده دنیا کې ورباندې مر راغلی دی خو په اعتبار د بزنخ سره هغه ژوندي دي حیات ورته حاصل دی. اموات مړه دي په اعتبار د څه سره؟ دنیا سره. ژوندي په اعتبار د برزخ سره. په دې کې د اعتراض خبر اموات غیر احیا مړه دي په اعتبار د دنیا سره مناسب د میت اطلاق قربان په اعتبار د دنیا سره بالکل مونږ جایز ګڼو. پوهیږئ دا خلک په زور ځان جاهل کړی دی. شیخ صفدر صاحب د کتابونو نه حواله پیش کړي. اکر شیخ صفدر صاحب په کتاب کې مرګ باب هم لګېدلی دی خو هغه دې ونه ګوري. په دغه میټینګ د جمعیت العلماء کې مولا غلام موسی زاروي صاحب نور الله مرقدو بیان کړی دی. پاگی کی ردی خبری وضاحت کرده ده مونگ ده وفات ده دنیای خیلیو بیر دینا پس مناسب ده غیل جام ده پدی پوش ہوئی. دلیل نمبر پانچ وما محمد الا رسول قد خلت من قبلی الرسول. بس تینور بس ابا ہوئی مناسب خبری خبری زیدی بیر رسیت